خیال راغلی په کوم خیال او خیال دې څه دی راته ووایه چې حال احوال دې څه دی دا چې ټول خلک په تا پسې ګرځېږي راته وایي به اشنا کمال دې څه دی دا چې ټول خلک په تا پسې ګرځېږي راته وایي به اشنا کمال دې څه دی ستا د هر یو سوال جواب لرم رقیبه ولې چوپ شوې راته وایه سوال دې څه دی ته چې لیکي د هر وخت لوړ لوړ شعرونه د خټکو لوړ شاعر خوشحال دې څه دی ته چې لیکي د هر وخت لوړ لوړ شعرونه د خټکو لوړ شاعر خوشحال دې څه دی ما ارشد ستومان پرستا مینه ماتیږي د سحر وختي نری شمال دې څه دی سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنې پروګرام ګنډېري ادبي ټولنه او زه شفیق الرحمن مرتضی الله د وکړي چې ټول روغ جوړ وي خوشحال وي او د صحت په جمو کې وي کتونکو د موږ پروګرام مقصد هغه خوره وره للونه چې کوم په ایرو کې دي هغه وخت سره سره موږ تاسو ته مخ په وړاندې رولو په دغه سلسله کې نن رغولیو شینکې بندې ته چې تکي چې موږ ګرون ملګرا یو تکړه لیکوال یو ارشد ستومان صاحب ژوند کوي نو غوښتلو مو چې دنه شیرونه ریکارډ کو تاسو ملګرو سره شریک کو ستومان صاحب تو د خو ټولو نوال په پروګرام ګنډيري ادبي ټولنه کې ډیر زیاته هرکله او سلامونه یایو وعلیکم سلام ورحمت الله وبرکاته شفیق بھائی ډیر زیاته مننه چې بل تنگ لاړ واخ کې مو خپل بندر مو جوړ کړو مزدګار مې مونږ طرف وروړو یو جهان مننه مکو مننه استومان صاحب ټولو نوال خو دار ته ویا چې صحت مو څنګه ده او وخت مو څنګه تیریږي نن سبا ټیم کې الحمدلله صحت خو بس شفیق بھائی ژوند بس منصور صاحب باندې تیریږي استومان صاحب دا راته ویا چې شاعري آغاز مو د کوم ټیم نه کړه دا کوم ټیم نه شاعري شروع کړې دو شاعري آغاز خو تقریبا داسې وای چې 2016 استومان صاحب زه خو چې ډېر بو انتظار ملګرو ته نویر کوو کته موږ سره خپل شعرونه شریک کی غزل شریک کی او موږ ډېر مننه وکړو مننه شفیق بھائی غزل نمخ کی یو دوا شعرونه دي درې ارشاد چې زما د خیال رباب ترونو تتړنګ مور کوا کتړنګ دی ورکو رکیبان بر لخپو ته پریوزي واه زما د خیال رباب ترونو تتړنګ مور کوا کتړنګ دی ورکو رکیبان بر لخپو ته پریوزي زما د خیال رباب ترونو کې د غم نغمې دي هاي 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 ک جانان واوري دی جانان بر لخپو ته پریوزي واه ډیر مزدار واه شعر دوی چې غرور خو نه کوم خو خیال کې داسې خیال لرم چې غرور خو نه کوم خو خیال کې داسې خیال لرم چې ارشد ستومان ټول خوبان بر لخپو ته پریوزي ډیر مزیدار واه ډیر خسته غزل دی چې زه هم فرهاد یم زکه مامې هم شیرینه بیله د بېوسۍ په جوارۍ کې مینن مینه بیله واه زه هم فرهاد یم زکه مامې هم شیرینه بیله د بېوسۍ په جوارۍ کې مینن مینه بیله د زړګي کور له هجران د خو او بدو ویست د زړګي کور له هجران د خو او بدو ویست ما په دې جنگ کې زندگی خپل رنگینه بیله ډیر مزه او شعر دی چې نس نشه کوم او نس بل مرز لرمه نس نشه کوم او نس بل مرز لرمه غم د یو چا دی چې بیخي مې پکې وینه بیله او اکثر اوس خلک په خولۍ واو په زړه بله کوي اکثر اوس خلک په خولۍ واو په زړه بله کوي ما په دې سپین ویل د خپل لاسه سپینه بیله او ستومانه ما په هغه ورځ باندې هر څه وبیلل ستومانه ما په هغه ورځ باندې هر څه وبیلل چې د رقیب په مقابله کې مې نیازبینه بیله غزل د شفیق بھائی چې پورا مې نکړي خو ارمانه څه خبره نه ده زما د مړو اوښکو کاروانه څه خبره نه ده پورا مې نکړي خو ارمانه څه خبره نه ده زما د مړو اوښکو کاروانه څه خبره نه ده او تڼۍ دې پرېږدي په خنجر بڼو سروایي تڼۍ دې پرېږدي په خنجر بڼو سروایي خیر دې ټکور بشي ګریوانه څه خبره نه ده او دا خلک ټوله ورځ د یو بل غیبتونه کوي دا خلک ټوله ورځ د یو بل غیبتونه کوي مونږ تش مین یو مولا جانه څه خبره نه ده ډیر برازي او ډیر بزي دا خو فانی دنیا ده ډیر برازي او ډیر بزي دا خو فانی دنیا ده او ژوند بشي تیر بغیر لتانه څه خبره نه ده او مړه ته ولې ټینشن اخلي تانه نه هم خفه مړه ته ولې ټینشن اخلي تانه نه هم خفه خپل مزه کوه جانانه څه خبره نه ده مقتای دی چې غاړه مې غوښته په خندا شو راته دا ویل
غاړه مې غوښته په خندا شه راته دا یې وویل چې زور را نه کړي نور ستومانه څه واه دا شعر بیا وایه واه جي واه غاړه مې غوښته په خندا شوه راته دا یې وویل چې زور را نه کړي نور ستومانه څه ډېر مزیدار واه غزل دی چې لکه مشوم وکړم سلګۍ چې تیر وختونه یاد کړم چې د شنکۍ مازدیګرۍ یا محفلونه یاد کړم لکه مشوم وکړم سلګۍ چې تیر وختونه یاد کړم چې د شنکۍ مازدیګرۍ یا محفلونه یاد کړم شونډې مې وچې شي په ما د هجران تبه راشي شونډې مې وچې شي په ما د هجران تبه راشي لیلا چې کله ستا په سپین مړوند خوبونه یاد کړم او اوښکې مې څاڅي بې اختیاره د ګریوان په لوري اوښکې مې څاڅي بې اختیاره د ګریوان په لوري چې پټ په غلا هغه د شپې ملکتونه یاد کړم او بدن مې شي په رپېدو بلډ پریشر هاي مې شي بدن مې شي په رپېدو بلډ پریشر هاي مې شي چې کله کله د اغیارو لمسونونه یاد کړم او عقل مې کار پرېږدي او داسې لیونی شو مزه عقل مې کار پرېږدي او داسې لیونی شو مزه چې ستا په سر په ځان د خلکو تهمتونه یاد کړم ډېر مزیدار او تا به ویل چې زه د ستا یم د بل به نشم تا به ویل چې زه د ستا یم د بل به نشم شم په ژړا چې ستا ودې هغه لوظونه یاد کړم او د امارات په خړو دشتو کې مې تنګ شي زړګی د امارات په خړو دشتو کې مې تنګ شي زړګی چې د خپل کلي شنه سیندونه او شنه غرونه یاد کړم ډېر ښایسته او ارشد ستومان ته نور شراب شیرین زار ښکاري ارشد ستومان ته نور شراب شیرین زار ښکاري او کله چې زه د ستا د شونډو شرابونه ډېر مزیدار ډېره مننه ارشد ستومان صاحب چې تونه مو ډېر ښکلي ډېر ښایسته او په زړه پورې شعرونه واورېدو کتونکو دا و د شینکۍ بنډې سیمې ارشد ستومان خټک صاحب چې موږ وینه ډېر ښایسته او په زړه پورې شعرونه واورېدو موږ ته خو ډېر خوند راکړو یقینا چې تاسې به وینه هم خوندونه خوستي وي نو د بل پروګرام پورې خپل ګران ورور شفیق الرحمن مرتضی ته ویر کې اجازات چې چته کې خوشحال اباد بریالي اوسئ د لوی الله په امان